بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سلامونا ونيكيه لدرنو وخوكوز دكون كخداي دي وكريش الروغ وجور وسي بلومري كتاب سكرا غلاس وايما ومتول كتاب زه مريم أحمد زايما ستاسو دي قرآن أو تجويد خونكي درنو سكون كو پدغل واسط کې پدغه کتاب کې به په ټولګي کې تاسو د قران کریم د تجوید په اړه به زده کړه کوئ. دا چې تجوید څه دی او څرنګه تجوید په قران کریم آیاتو باندې تطبیق کړئ، او د قران کې او دا چې د تجوید د علم ګټې څه دي او تاسو ولې باید تجوید ووایئ. درنو زده کوونکو، په لومړۍ کې غواړم تاسو ته یو لړ مقدماتي درسونه دي مخکې له دې نه چې کتاب مو پیل کړو تاسو ته درس درکړم. چې په دغه مقدماتي درسونو کې تاسو به دغه موضوعات چې ما په تختې باندې لیکلي دي وایئ. لومړی به دا وي چې د تجوید د علم په اړه به ووایئ، دا چې د تجوید علم څه دی، څه حکم لري، او ولې باید چې تجوید ووایو او ګټې څه دي. دویمه برخه یې استعاذه حکم اعوذ بالله دی، دا چې اعوذ بالله ویل د تلاوت په شروع کې تاسو ته څه حکم لري، او بیا ورپسې د بسم الله حکم دی، دا چې بسم الله ولې باید چې ووایئ، او آخرینۍ برخه یې چې څه دی د قرآن کریم د تلاوت آداب دي، دا چې کوم آداب باید رعایت کړو د قرآن کریم د تلاوت کولو پر وخت. ښه، درنو زده کوونکو، اوس راځئ چې درس مو پیل کړو. ښه، څرنګه چې ما تاسو ته مې درنو زده کوونکو وویلې، دغه زموږ د دغه لوست موضوع څه ده؟ مقدماتي درسونه دي. څومه برخه یې؟ لومړۍ برخه یې. راځئ چې له دې نه شروع کړو چې د تجوید د علم په اړه، دا چې تجوید څه دی، څه معنا ورکوي، او ولې باید چې ووایو. د تجوید د علم تعریف دا دی چې لغوي معنا یې څه ته وایي، یا لغوي معنا یې تحسین ته وایي، او یعنی چې ښه ته وایي، او په اصطلاح کې د قرآن له نظره او د علماو له نظره تجوید معنا دا دی چې تاسو د قرآن کریم د الفاظو سم ادا کول او د الفاظو سم لوستل باندې پوه شئ. ښه، دا چې د تجوید د علم موضوع څه دی، د دې په اړه به وایو. د تجوید د علم موضوع څه دی؟ د قرآن کریم آیات دي. دا چې تاسو په تجوید علم کې څه نور اضافه نه وایئ، بلکې د قرآن کریم آیات به وایئ. د تجوید د علم غرض څه دی؟ د تجوید د علم غرض د خپله ژبه له خطا او اشتباه نه وساتو، چې قرآن کریم الفاظ په غلطه طریقه او په اشتباه الفاظو باندې تلفظ نه کړو. د تجوید علم بنسټ ایښودونکی څوک و؟ د تجوید علم بنسټ ایښودونکی یې هغه چا چې تجوید علم یې تدوین که، هغه څوک و؟ یو له صحابیانو نه و چې نوم یو له علماو نه و چې نوم یې شیخ محمد بن موسی خاقانی رحمت الله علیه و، چې دی په 325 قمری کال کې څه شوی دی، وفات شوی دی. ښه، درنو زده کوونکو، موږ د څه په اړه پوه شولو؟ دا چې د تجوید خپله اصلي تعریف او معنا څه ده، دا چې د تجوید موضوع څه ده، د تجوید غرض څه دی، او د تجوید بنسټ ایښودونکی څوک دی. اوس راځو دغه برخې ته چې د تجوید د علم حکم څه دی. درنو زده کوونکو، دغه برخې وویلې، دا چې څه و د تجوید د علم تعریف، د تجوید د علم موضوع، د تجوید د علم غرض، او د تجوید د علم بنسټ ایښودونکی. اوس راځئ چې وګورو چې آیا تجوید څه حکم موږ باندې لري او که نه، او آیا دغه حکم په قرآن کریم کې ثابت شوی دی او که نه. قرآن کریم کې د مزمل سورې په 4 آیات کې خدای جل جلاله موږ ته فرمایي: ورتل القرآن ترتیلا، دا چې تاسو قرآن تلاوت وکړئ په ترتیل باندې. دلته د ترتیل غرض او د ترتیل معنا څه دی؟ موږ ته همدغه د قرآن کریم په تجوید باندې وویل دی، دا چې موږ د قرآن کریم الفاظ په سمه توګه ووایو، حروف یې په سمه توګه له مخرجونو نه یې ادا کړو، مدونه باید د نظر ونیسو، او هغه چیرته چې وقف کیږي وقف وکړو، او هغه چیرته چې وصل کیږي هلته وصل کړو. حضرت علی کرم الله وجهه د ترتیل په معنا باندې موږ ته ویلي دي، دا چې د ترتیل معنا د حروفو
بالتجديد بعد أداك أول أو دي مدونو أو وقفونو وقف أو دي مدونو أو وقفونو بيجان دل دي درانوس دكوون قو داغة تجويد حكومو أو دا چي خداي جل جلاله هم مكتبه په قرآن کریم آیات کې ویلی و چې ورتل القرآن ترتیلا، دا چې تاسو قرآن کریم په ترتیل باندې ووایئ. د تجوید د علم زده کړه په هر مسلمان باندې کفایي فرض دی، اما په تجوید باندې د قرآن لوستل هر مسلمان باندې څه دی؟ فرض عین دی. درنو زده کوونکو، دغه هم د تجوید د علم حکم و. دا چې د تجوید علم د تجوید د علم او د تجوید د پوهې ګټې مقتصدي، دا هم زه غواړم چې تاسو ته ووایم، او تاسو باید دې باندې پوه شئ. کله چې تاسو قرآن په تجوید باندې وایئ څه ګټې تاسو ته رسیږي؟ درنو زده کوونکو، همدغه رنګه چې تاسو د قرآن په معنا او په ژباړه باندې وپوهیږئ او د قرآن په تفسیر باندې باید وپوهیږئ، تاسو باید د قرآن الفاظ هم په سمه توګه څه کړئ، تلفظ کړئ، پس مدونه په سمه توګه په سم ځای کې څه کړئ، ادا کړئ. د دې لپاره چې د قرآن د الفاظو سم ادا کول، سم نه ادا کول او د مدونو او د وقفونو نه ادا کول د دې عمل ګرځي چې تاسو چې د قرآن کریم معنا او ژباړه څه شي تغییر واخلي. ښه درنو زده کوونکو، دغه و د تجوید د علم په اړه. خدای دې وکړي چې تاسو یو څه زده کړي او تاسو دې باندې پوهېدلی اوسئ چې ولې موږ تجوید علم وایو، تجوید علم د څه په اړه بحث کوي، او تاسو به په تجوید کې څه زده کوئ. اوس راځو دوهمې برخې ته. دا چې په دوهمه برخه کې څه دی، دوهمه برخه کې څرنګه چې ما تاسو ته په تختې باندې هم لیکلی دی، په دوهمه برخه کې موږ څه وایو؟ استعاذې حکم او یا هم د اعوذ بالله. درنو زده کوونکو، تاسو اووم ټولګي پورې رسېدلي یئ. مخکې له دې نه لومړۍ ټولګي نه تر شپږم ټولګي پورې هم تاسو د قرآن کریم مضمون درلود. تاسو ته همیشه دغه ښوونکي مو ویلي وو چې تاسو باید قرآن کریم په څه باندې شروع کړئ؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. آیا تاسو د دې په ژباړه باندې پوهیږئ چې څه دی؟ درنو زده کوونکو، د دغه هغه آیات ژباړه څه دی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، یعنی چې له خدای ته پناه وړم، له څه نه؟ له لین شوي او رتل شوي شیطان نه. ښه درنو زده کوونکو، دا چې د دې حکم څه دی، د دې د حکم په اړه د قرآن کریم په نحل سوره کې په 93 آیات کې الله جل جلاله فرمایي: فإذ قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم. کله چې تاسو قرآن قرأت کوئ، یعنی چې تلاوت کوئ، پس خی تاسو څه ووایئ؟ فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم، خی تاسو خدای ته پناه ویسئ له رتل شوي شیطان نه. ښه درنو زده کوونکو، د دغه اعوذ بالله په حکم باندې علما څه وایي؟ چې تاسو که یو ځلې هم د اعوذ بالله ووایئ، خپل د قرأت پیل کړي، په ټول عمر کې له تاسو نه یې حکم څه کیږي؟ ساقط کیږي. خو دا بهتره ده کله چې تاسو قرآن کریم تلاوت کوئ، په لومړۍ کې تاسو څه ووایئ؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. دومه دریمه برخه ته راځو. دا چې په دریمه برخه کې څه دی، دریمه برخه کې موږ ته ویلي دي د بسم الله حکم. دا چې بسم الله الرحمن الرحیم ویل څه حکم لري؟ الله جل جلاله د بسم الله د حکم په اړه یې آیتونه په قرآن کریم کې هم راوړي دي، او د بسم الله الرحمن الرحیم خپل لفظ هم په قرآن کریم کې په یو آیات کې راغلی دی. درنو زده کوونکو، خو علما د دې په اړه، د دې د حکم په اړه موږ ته وایي چې د هرې سورې، د قرآن کریم د هر سورت په پیل کې د بسم الله الرحمن الرحیم ویل څه دی؟ معکده سنت دی. له کومې سورې نه بیل، کومې سورې کې تاسو نه څه ویلی؟ هغه د توبې سوره ده. ولې؟ د دې لپاره چې بسم الله الرحمن الرحیم رحمت دی، او د توبې سورت څه دی؟ عذاب دی. درنو زده کوونکو، د دې په اړه چې د دې مکمل لفظ څه دی تاسو پوهیږئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم، ژباړه څه دی؟ شروع کومه، پیل کومه د الله په نوم چې رحمان او رحیم دی. د رحمان او رحیم ترمنځ توپیر به هم تاسو په راتلونکي لوستونو کې به پوهیږئ. ښه درنو زده کوونکو، دغه
برخي مو خلاص شوي چې د قران کریم د تجوید پاړو لومړی د خپل تجوید د علم پاړو بیا د استعاذه حکم ویلې او بیا د بسم الله حکم ویلې اوس راځو د خبر خته د قران د تلاوات آداب هر په زموږ په ژوند کې هر کار یو خپل لا یو لر آداب لري او قران کریم هم لزان خپل آداب لري چې باید تاسو دغه آداب مراد کړئ کله چې تاسو قران کریم تلاوت کوئ د قران کریم د آداب د تلاوت آداب څه دي په لومړی کې تاسو باید اوداس ولرې او پاک لاسونه او پاک ځان باندې باید چې قران کریم تلاوت کړي او بیا څه دی دا چې تاسو د قران کریم په شروع کې په پایل کې مخکې لیدل دي چې تلاوت مو پایل کړي باید چې څه ووایې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم او بیا بسم الله الرحمن الرحیم او بل دا دی چې تاسو باید کله چې قران کریم تلاوت کوئ تاسو باید عجله ونه کړئ او ډیر په آرامه توګه یې تلاوت کړئ او بل دا چې خپل غږ به لکه ښځغوندې نه جوړوئ کله چې تاسو قران کریم آیات تلاوت کوئ دغه هغه ابتدایي د قران کریم د تلاوت آداب و چې ما تاسو ته مې په دغه لوست کې وویلې درنو زده کوونکو نننی لوست هم د تجوید په برخه کې همدا و دا مهم نه شي کله چې موږ هر لوست په دغه اووم ټولګي کې وایو یو درس به له تجوید برخې نه وایو او یوه پاڼه به د قران کریم وایو کوم صورت نه به یې پیل کوو د فاتحې صورت نه نن به هم موږ د فاتحې صورت په ترتیل باندې وایو او تاسو هڅه وکړئ چې له ما نه بعد یې ځان سره تکرار کړئ د دې لپاره چې په دغه تکرار کولو باندې تاسو کولی شئ د قرآن کریم سم ویل سم الفاظو ترسره کول او د قرآن کریم په ترتیل باندې ویل زده کړئ اوس راځئ چې د فاتحې صورت زه تاسو ته تلاوت کړم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين خاطر مستقون کو زموږ نن نه لواس د څه پاړه وو د تجوید احکام پاړه وو او د هغه مزات چې موږ تاسو ته می ول او هغه د قران کریم سورات چې ما تاسو ته می ول وسته په ترتیل باندې خاطر مستقون کو هم دلته پای ته رسیدل وستم خدای دې وکړي چې یو څه ذکرې او تاسو ته ګټور تمام شوی درنو زده کوونکو که غواړئ چې زموږ ویډیوګانې په اسانه توګه ترلاسه کړئ چینل مو سبسکرایب کړئ او د ویډیوګانې لایک مو هیر نه کړئ تر بلې درسي جلسې پورې الله پامان ښه وخت